بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. په نوې ویډیو کې بزتا اوسه د یو کمیس نه پاتې کټ پیس دی او دا غوښنه بزتا اوسه د بیبی فروګ د ډیزاینینګ طریقه ښه مې کې موږ یو سټیپ فروګ جوړو د دې ګرافینګ کټینګ په څه طریقه کې دا په نوې ویډیو کې تاسو زده کوئ او چې کلم تاسو کدا سه سوټ نه پاتې کټ پیس دی او دا غوښنه تاسو یو ماشوم له جوړه جوړول غواړئ نو دا ګرافینګ کټینګ تاسو په دې طریقه باندې کوئ. نو دا ما سه واړو واړو پیسونه پاتې دي د دې لپاره به ټول نمک کې خو موږ دا ناپ کوچې دی نه څومره ناپ واده جوړېږي. نو دا پیس چې موږ څکه دی دا تقریبا څه پونې 10 انچه پورې راځي او ګیره چې دی تقریبا دا 20 انچ راځي، یعنی کې دا زموږ لپاره کافي دی. دا یو پیس چې دا موږ په ګیره کې استعمال کوم او دا مسکه دو پیسونه دي، داسې واړه واړه پیسونه دي. نو دا پیسونه دواړه یو برابر دي، دا دواړه پیسه موږ بره په پیټي کې استعمال کو. دا یو کپڑا به موږ په پیټي کې استعمال کو، خو پیټي کې همیشه زکات طرف نه لګونه ګولای ورکم دي، صرف راګ بیا ډیر خپل ښکاریږي. نو دلته کې تقریبا دا غدې د نیم انچ ګولای ما ورکړل، دا کته به زمنګ غیر شي او دا ما څه کو دوه فالتو پټیا نه دي، دا پټیا نه به موږ د سټیپ په ځای استعمال کو. نو دې ته چې دې دلته نه ایکسټرا چې څومره کپڑا راځي هغه موږ کټینګ کو. دا پټیا نه دا غدې موږ سکه کټینګ شولې او دا چې دیندا بز سټیپ په ځای استعمالامه سټیپ چې دی هغه به زمنګ څه په دې طریقه باندې راځي. د دې لپاره به غاړې نشان ځول هغه تقریبا موږ ته 2 انچ غاړه ډیره ده، 2 انچ به زمنګ غاړه راشي، د غاړې مخ نه موږ خپل سټیپ کېږو. دا تقریبا دا غاړې 2 انچ ځای پکې ما دا غاړې پرې خو د سپینه پټې خو به دې نه په سلای کې لاړه شي. دا پکې ما نه د حساب کړی کده حساب نو 1.5 انچ غاړه ده او چې دا په سلای په حساب کې لاړه دینا نو موږ څه کوو تیار غاڼې بیا 2 انچ راشي او د برنه والا تر کته پورې به اوس موږ د لستونو لپاره ارمول لپاره ګولای ورکو. نو تقریبا په 4.5 انچ باندې ما د شولډر نشان ولګاوو، دلته نه به په 4 انچ باندې زموږ د شولډر نشان راشي. ایکسټرا چې څومره کپڑا ده هغه به نه په کټینګ کې ځي، دلته نه والا تر دې ځای پورې موږ د چست ګولای ورکو. چست چې دی هغه موږ څه 6 انچ په کار دی، نیمه انچ چې دا به موږ څه د سلای لاړه شي. ملا چې کوم دا هغه موږ څه تقریبا 5.5 انچ په کار ده، باقي ایکسټرا به زموږ سلای کې لاړه شي. نو په دې طریقه باندې به ډېر اسانه طریقه تاسو پر ګرافینګ کټینګ کولای شئ. تر دې ځای پورې زموږ د فروګ ګرافینګ کټینګ مکمل شو او دا ټوټل لمبای چې دا زموږ د فروګ 18 انچ راځي او چې دا تیار شي دلته کې موږ سلای اضافي نیول، دلته کې موږ نیول صرف کته لمنه کې به زموږ نیمه انچ فولډینګ راځي. نور به زموږ تیار فروګ چې دی تقریبا دغه 17.5 انچ تیار شي. چې 4 ماشومون په دې ناپ باندې فلور کې هغوی په دغه ناپ باندې ګرافینګ کټینګ وکړي او چې 4 ناپ مختلف نو طریقه تاسو دا استعمال کوي او ګرافینګ کټینګ د خپل ناپ مطابق وکړي. دا زمونږ د فلور ګرافینګ کټینګ مکمل شو. وسه دې نه وروسته به زه دینه د ټراوزر کټینګ کا ما دا دوه پیسه موږ سره کپاتې دي، د دې نه پجامې څنګه کټ کیږي نن بس تاسو ته دې طریقه مور سره وکړم. دا په اول اوور فرنٹ باندې دا سوټ ته نه ټول نه پیدا هو موږ دې کټینګ وکړو چې دا دواړه روخه کټ کو چې دا ګلو دا فلاوري چې کمی دي دا بنچو نا ګلو نه چې دا په یو روخ باندې راشي. دو پیسه موږ دا جدا کړل او دو پیسه چې دي هغه بدل جدا کو. دا په څلور سره برګ کپڑا او په دې کې چې دین ګلون ته خیال ساتلې دا د فلاور دی دا په پاسه طرف تراولو د دې لپاره دا پیس ما په منځ باندې دوه ټوکړې کو او دا غل دې ګلون مې ټول پاسه طرف تراوستل او چې دین دلته کې بدنه په نشان ولګو په اډینچ باندې و یو نشان ولګو دا غن رستو چې دی او یو انچ باندې وبل نشان ولګو دې نه رستو بدل لمبای نشان ولګو دې کې و مونږ نیمه انچ بر نشان ولګو په یو انچ باندې بدنه په فولډینګ لپاره نشان ولګو او تقریبا 17 انچ باندې موږ دې د لمبای نشان ولګو او 17 وروسته موږ دلته کې 5 فولډینګ لپاره نشان ولګو. نیمه انچ به زموږ فولډینګ کې راځي، نیمه انچ چې دا به زموږ د فولډ لپاره راځي دغه موږ لاستیک چلو نیمه انچ نشان بدلته ولګو، یو انچ نشان به موږ په دې ځای ولګو، یعنی کې ټوټل به زموږ په یو انچ نشان راځي. نیمه انچ په فولډینګ کې راځي او نیمه انچ دا به زموږ نه فار راځي دغه موږ به نری یو لاستیک چلو وړو د لپاره او دلته کې به نشان موږ په 9 انچ باندې ولګو. 9 انچ دی هغه به زمونږ آسن راشي پنسل لپاره ځدی نه کپڑا نو واسم په سلکه باندې شیپ اور کو پکې او د ډیزاین به تر دې ځای پورې داسې کټینګ وکړو. یو نشان ودی کې دلته کې ولګو، یو بدلته ولګو، دا یو به زمونږ د فولډینګ، یو به زمونږ د پنسل لپاره یې په دې کې موږ لاستیک چلو. دا دی یو کټ پیس نن تاسو ته ما دی یو سوټ ګرافینګ کټینګ وکړو. د وړو ماشومانو چې د کمیس او د پرتوب لمبای همیشه یو برابرې تقریبا یا پکې یو انچ یا 1.5 انچ فرق کې نو د دوه لنث یو کیو نی
پیٹی سلائی شولا اس پہ کم طریقہ چھ منگا دا لگو لی گم سلائی سر دا غدے شا طرف تا پدے کی چھ سلائی نشتا دے گم سلائی پاکی زمانگا سٹیپ پاکی وہ لگی دل و دا خط طریقہ با شا طرف تم دا سٹیپو نا لگو او چھ پاکی گم سلائی سر فینشنگ سر راشی اس دا شا طرف تا نی سر چھ دا منگ سلائی کو پہلا با منگا دا سی بیک سائیڈ والا تا نا چھ دا غی سی دا طرف پاس طرف تر آولو او دا فرنٹ سائیڈ تا نا چھ جوڑا کر دا دی الٹا طرف پا پی کیک دو دا غیر نروس روز دا کپڑا چھ دا دا پی دا پاس کیک دو او د دې لپاره سبا لکه دا بلیو کې چې څنګه سلای مونږ لګول او پخ طریقه او په دې کې هم سلای ولګو دا دغه د فرنٹ بیک پیټیا نه سمنګ تیار شو لې و زه دې سره مو خپل غیر سلای کو دا دې طرف نم دغه دا راوند راغې او دې طرف نه هم راغې تر مونږ غیر سلای کو چې کوم کپڑا په هغه کې ما دغه چونو نه واچول او دا غیر نروس به وزده پا پیٹی سره سلائی کن پا دیکی چی ده نوزه فیٹنگ لگم پا بار اینچ پانده یو اینچ نشان بزمونگ دلتا کی ولگی یو اینچ پا دلتا کی ولگی نو دی سر بزمونگ بار اینچ چست راشی اور ملا چکم دا اگا امنگ سکا پا 11 انچ پا کار دا یو انچ تقریبا یا سوا انچ پوری نشان بزمانگ یو غاڑی تراشی او دا قصی بزمانگ بل طرف تراشی او پا دیکی با اس منگ سلائی لگو دیزای که ور سرما دا کپڑا لگا وزه کما کما پریخی دا که تاسو چکا زیاده تاسو ترکا تا پیٹی پوری پا کی پریک دی نو دا تر دیزای پوری دا کپڑا زمانگ سٹ کرد
اوس چې دی دا بل طرف والا کپڑا چې ده دا به مونږ دې ځای سره داسې راسیټ کو چیس برابر دلته کې مونږ ته سلائی لګولې د پاسنۍ چې کوم دا ایکسټرا کپڑا پہ مونږ فولډنګ لا پریښې وه دا به په دې طریقه پہ کېږدو او ګم سلائی سره به دې ځای کې سلائی ولګو. سلائی دغه د زمونږ ولګېدل ګم سلائی سره دې ځای کې ما دا سلائی لګول اوس دا پاسه کپڑا چې ایکسټرا مونږ پہ را فولډ کړو دا به دننه طرف ته داسې راتاو کړو او د دې نه وروسته به زمونږ سلائی لوک چې دی هغه به لږ داسې راځي دې ته وګورئ دا ارمول کې به دې ځای کې بیا زمونږ کپڑا بارته نه راوځي ګم سلائی سره به زمونږ سلائی لاړه شي که دا پیس لوی وي بیا به تر دې ځایه پورې پوره سلائی زمونږ ګم سلائی سره تلله. په دغه طریقه باندې به اوس دا یو طرف هم سلائی کړو دا طرف پکې درته ځکه ښایم اکثر خو زه یو طرف سلائی کوم بل طرف درته پکې نه ښایم ولې خیلو پورې کار یې چې بس هغه طرف یو تاسو زده کوئ تېنه خو دا ځای لږ ګم سلائی سره به وتللی په دې وجه باندې زه درته دوباره ښایم چې تاسو ته پکې مشکل نه وي که سمجھ کې نه راغلی نو چې بیا په سمجھ کې راشئ. دا دغه دې دلته نه ما کپڑا برابر کړله د دې نه وروسته اوس دغه دا تر دې ځای پورې د چیس کپڑا یو برابر ده او د ارمول څخه دا کومه کپڑا چې مونږ ایکسټرا اچول وه هغه برابر کې به کپڑا پې پاسه نه دا اضافي کپڑا را فولډ کړو او پې به سلائی ولګو چې سلائی لګوئ نو برغه سلائی به ولګوئ ریپیټ کې هغې نه وروسته تر کته پورې خپل سلائی مکمل کړو کمر فټنګ هم مونږ لګولی او دې برابر کې دا دې ځای نه به هم دا کپڑا داسې را فولډ کړو او دې طرف نه به هم ګم سلائی سره زموږ سلائی لاړه چې دغه دې دا ارمول هم فینیشنګ سره لاړ او دا ارمول هم فینیشنګ سره لاړ. اوس چې دی فراک زموږ تر دې ځایه پورې تیار شو د وړو ماشومانو جوړې چې دي هغه ډېرې زر وګنډل شي او کپڑے پکې هم ډېره کمه خرچه کېږي خو چې کله ریډي میډ مونږ اخلو نو دا فراکونه مونږ ته په ډېر ګران قیمت باندې میلاویږي. وړوکې غوندې فروک یو ریټونه ډېر زیات دي چې هغه فروکونو ته انسان وګوري نو هغه ریټ ورکول پېم انسان داسې نجایز کاریږي چې دومره وړوکې فروک مونږ دومره ریټ ولې ورکو. نو دا چې دی تر دې ځایه پورې دغه دې زمونږ سټیپ فروک تیار شو. اکثر وړو سره دا سټیپ فروکونه ډېر خوند کوي زه خپل وړو ته هم زیاده تر سټیپ فروکونه اچوم او په خپلې ولې سلائی کوم چې د بار ایکسټرا اخراجات چې دي چې هغه په معنی نو داسې که تاسو هم څه کوم ایکسټرا پیس پاتې شي وړوکې کټ پیس یې نو ځای کوئ مه په دې طریقه ته تاسو هم خپل وړوکې نه ډیزاینینګ فروکونه جوړولی شي په دې کې نه لیس لګېدلې نه په دې کې څه بنچ دی بالکل ساده ساده سلائی شو دی خو فینیشنګ سره ګنډل شو دی ځکه خوند کوي بس دې ګلونو ته پکې خیال ساتي لکه دې فلاورې پورته طرف ته ځي کته نه دې فلاورې پورته طرف ته ځي په سټیپ باندې دې فروکونو ته ما دیان ساتل چې ګلونه پاسه طرف ته راځي. اوس چې دی د دې د کناري فولډنګ سلائی به لګو نو دې طرف نه به دا کپڑا دواړه داسې راواخلئ نیمه یو طرف ته واړوئ نیمه بل طرف ته واړوئ او دې طریقې سره فولډنګ ولا ورکړئ. دا کیناره فولډنګ سلایم زمونږ وشول دغه دی امید چې نن کلاس وړې په خطرې کې تاسو په سمج کې راغلي کې ویډیو خو خوشې وینو لایک کې نور سره شیر کې چې غو تینم فائدہ وچته کې کو په چینل باندې نه وی تر اوسه نه سبسکرایب کړي نو سبسکرایب کې او بیل آئیکن دباو کې چې هر نوی ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته په وخت باندې رسی. زه تاسو ته یو وړو کې پجامې جوړولو طریقه خایم په څه طریقه دا سلای کې نن نه ویډیو کې به تاسو ته دې طریقه خایم کټینګ د دې بالکل سیمپل غوندې دي هلکا غوندې شیپ مدل تک تقریبا نیم انچ ورکړ دي نور ټوله ټاله سیده ساده کټینګ دی خو صرف دې شي ته دھیان کوئ فلاورې روخ چې دی هغه پاسه طرف ته راشي دې کوم پاسه دې کوم پاسه طرف ته دی او اوس چې دی دا د سایډ سلائی به ټول نه پیله پی ولګو د دوړو پینسو په سنټر کې دا جوړ لګي ولو مونږ ته ول دا مونږ د کټ پیس نه جوړو کوي کټ پیس نه نو وین وړو لپاره دې ځای کې چا دې وړو ټراوزري یا د لوی یون پدې کې لم دلته کې سلائی لګي نو دا چې دا سلائی زمونږ لګي دا لوس دې د پاسه به یو سلائی وځو. دا دې پاسم زمونږه پاسنۍ سلائی ولګېدل اوس چې دی نو دلته کې مونږ دا د اسن سلائی لګول په دغه طریقه باندې به اوس دې د اسن سلائی ولګي او د دویم سایډ جوړ شي زمونږ کوم نو دا هغه د پاسه بم لب سلائی ولګو نو دا د اسن سلائی زپې له لګام نه نه فېد پر مدل ته کې وړو کې غوندې کټ پرې خو هغه کټ کې وداسې فولډینګ وکړو کینارا فولډ والا سلائی په کې ولګو او تر دې ځایه پورې به سلائی راشي دلته نه بٹن والو دې ځای کې به په دغه طریقه باندې فولډ ورکو ولم چې کله بیا پکې موږ لاستیک اچو نو اساني په دې نه فکه به زه نه لاستیک اچم ځکه دغه په حساب سره ما د نیفې فولډینګ چې دی هغه کم کړم. پینسو
پینسی د پاره په پیره داسې نره غونې فولډ ورکو تقریبا 2.5 سوته باندې دی فولډینګ دی دغه نرست بیا په دې طرف باندې داسې راوړو او دې کې به لګ چوڑا فولډینګ وکړو. یو سلائی دغه د زمنګ ولا کې د لوست دي سره د زړه سلائی چې د سره په ون بوټ په فاصله باندې موږ یو بل سلائی لګو. چاته مشکلی د ون بوټ سلائی لګول زما د بیسیک په کلاسونو کې ما د دې طریقه خیل نه تاسو بل ته ورشو دا غیره به د ون بوټ سلائی ز کولو فینیشینګ سره طریقې ز دکې چې کوم نوې ز کړې والے جن کې یو غو ته مشکلی نو غي کې بیسیک طریقې سره ما سمجھاو کړ نه نو په هغه طریقه به تاسو د ون بوټ سلائی ور ز دکې اوس چې دغه زمنګ د پنسي فولډینګ وشو او ور سره ما د ون بوټ په فاصله باندې یو سلائی بل لګول نه د دې په منځ کې وو ز لاستیک تیر باسم پلاستیک کې به داسې بال پین ولګوي او دا غیر نرست بدا پینسا کې دا سرو رو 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 چې کوم د ون بوټ سلائی لګول او پاره کې بدا سي تیر باسي ادا ادا لاستیک په پدغه طریقه شاپ اوري بوزو ادا دا غد زمونږ ټول لاستیک واچول شو پین بته نه او باسو او چې کوم ځای کې پین ووزي احتیاط ته پاره پکې تاسو دا سيو سلائی لګوي چې د سلائی دوران تاسو نه بیا د لاستیک وزینه نو دې طرف ته په یو سلائی ولګو دا دې طرف ته پکې مونږ سلائی ولګوله چې پکې بیا زموږ لاستیک د وته مسله نه او اېدا چې د دې طرف نه پکې هم لاستیک په داسې پھیلاو کو چې څومره تاسو د ماشوم د لنګي سایز په هغه حساب سره به تاسو په دې کې لاستیک واچوي ما تقریبا 4 انچ لاستیک کټ کړو نیم انچ په کې سلای کې لارشي او باقي چې دین هغه په دې کې د ماشوم لنګي خ پارام راځي لاستیک دغه زمونږ تیار شو وسدې نه روسو چې د کټ طرف ته چې پنڅه کل سلای کوي نو داسې ونیسي او لږ باندې ټیکونی به دلته نه مړاو کې لږ به ډیزاین نه مړاو کې او په دې طریقه باندې به دا پکې دنه تکي چې کله سلای ولګي بیا پکې مخې ته بارته کپڑا نه راوځي پلاستیک برابر کې سلای مال غری پیټ بوتللا او چې کوم ځکه پنسه زمون شروع کې غل تکي ما ټیکونی شیپ کې مړاو کو اوس چې دنه اسن سلای به یو بل پاس داسې برابر کې دین او سلای وته ولګو دا نن نه ویډیو کې تاسو ته ما یو ډیزاینینګ پجامه جوړولو طریقه او خیل ډیره پاسان باندې دی ګرافینګ کټینګ هم تاسو ته سمجھاو کړ دي امید چې تاسو په سمج کې ډیر ښه طریقې سره راغلي او دا لاستیک کوم زمو پکې واچول شو وړو مشمانو سره په دې طریقې چې کله پجامې جوړې کړي یا لستونو کې داسې ډیزاینینګ وکړي نو ډیر فن کوي نو کدا ویډیو خو خوشی وي نو لایک پکې نور سره به شیر کړئ چې غوته نن فائدو چته کی او کو چینل باندې نه وی نه سبسکرایب کړن سبسکرایب وکړو بیل آئیکن دباو کو چې هر نوی ویډیو نوټیفیکیشن درته په وخت باندې ورسی نو ان شاء الله په خپل نوی کلاس کې بیا ملاوي ګو دی یو نوی کار سره ترقی پوره د الله پامه.